نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. دا په سکرین چې تاسو ته کوم تصویر ښکاري دا د جز ده. دا زمونږ د عربو، زمونږ د سعودي، زمونږ د دوبۍ او زمونږ د قطر د عربو د هغوی مشران. دا د هغوی بې غیرتي ده، دا د هغوی بې حیایي ده، دا د هغوی بې شرمي ده. تاسو ته به یاد وي چې د یو څو ورځې مخکې ټرمپ د قطر دوره وکړه، بیا د سعودي دوره وشوه، بیا پکې د دوبۍ دوره وشوه. هغوی ښځې ګډې کړې هغه خبره یو اړخ ته، ټرمپ ته یې ښځې ګډې کړې هغه خبره یو اړخ ته. هغوی خپلې ښځې راوستې، ټرمپ سره ملاقات دپاره هغه سره لاس میلاو کړو. هغه سعودي هغه ځمکه چې هلته کې پردۍ ښځې ته بره نشي کتلی، دوی ورسره راوستې وو، هغه سره یې میلاو کړو، هغه سره یې لاس میلاو کړو، هغه یو اړخ ته. بیا د ټرمپ لاړو دوبۍ ته. دوبۍ کې مسجد شیخ زاید چې کوم دی هغه د یو ورځ دپاره لمونځ دپاره بند شو. ټرمپ پکې سره د بوټانو د مسجد محراب او د مسجد د منبره پورې سره د بوټانو ګرځي، هغه هم یو اړخ ته. خو دا په سکرین چې کوم تصویر تاسو سره جز لا ښکاري نو دا د قطر شهزاده چې کوم دی، د قطر چې کوم مشر دی، دا ټرمپ له په تحفه کې ورکړی دی. د 400 میلیونو ډالرو دا چې کوم دی نو دا جز ده ټرمپ له په دغه کې تحفه کې ورکړی. مقصد دا دی چې زه ټرمپ ته ځان ښه کړم، ټرمپ ما ته ښه ووایي، زه ټرمپ ته ښه ووایم. نو دا جز چې کوم دی نو دا هغه تحفه کې دله ورکړی ټرمپ له. اوس به زه یو خبره دلته دا وکړم چې شروع په فلسطین کې په غزا کې کوم ظلم کوم بربریت شروع دی نو هغې غم دې سعودیانو سره نشته، دې بې غیرتو سره د هغې غم نشته. خو د 400 میلیونو ډالرو یو جز ته د امریکې صدر له ټرمپ له ورکې په تحفه کې تا سره د هغې غم شته. د دې نه تاسو اندازه ولګوئ چې دا څونه عیاش او څونه فحاش خلک دي، دا د اوسني عرب څونه فحاش دي. په دغه جز کې د سونې کموډ دی، تاسو به تصویر کتی شئ، په دغه جز کې د سونې هینډلې لګېدلې دي، د سونې نلکې پکې لګېدلې دي، دغه بیډروم پکې تاسو کتی شئ، دغه نور حال پکې تاسو کتی شئ، دغه سیړۍ پکې تاسو کتی شئ چې څونه خرچه څونه هر څه په دې کې شوي دي. اوس ویل کېږي داسې چې یاره دا د قومي سلامتۍ باندې یو ډېر لوی بحث روان دی چې یاره کله هم د امریکې صدر دونه قیمتي تحفه لري، دی به کانګرس سره مشوره کوي، کانګرس نه به اجازه اخلي، نو هله به دی داسې غټه تحفه قیمتي تحفه لي. خو چونکې هغوی دغه ځای بیان ورکړو چې یاره هېڅ اعتراض د ده پر تحفه اخیستو باندې نشته او په مستقبل پر روان وخت کې به دا د ټرمپ په صدارتي کتابخانه کې دا د ده په ملکیت او د په استعمال کې راځي. نو دا زمونږ د عربو، دا زمونږ د دې شاهي خلکو، دا د دوی عیاشیانې او دا د دوی بې غیرتي او دا د دوی بې خوندي چې دا تاسو ولیدل څونه بې غیرته او څونه بې خونده خلک چې دوی دا وکړل او دا جز یې درې په تحفه کې ورکړو. د غزا د مسلمان غم مونږ سره نشته، هغوی دپاره امداد لېږلو لپاره مونږ سره پیسې نشته، پوځ خو څه کوي، وسله خو څه کوي چې مونږ هغوی له امداد نه لېږو. نن سعودي وښول چې یاره مونږ هر څه کولی شو خو که وغواړو، نن قطر وښول چې یاره مونږ هر څه کولی شو خو که مونږ وغواړو، نن دوبۍ وښول چې مونږ هر څه کولی شو خو چې مونږ وغواړو. اگر چین دی هغوی فلسطین له دا یو جز سامان ولېږو، اگر امداد یې ورله ولېږو، فلسطین سره ولاړ دي اوږه په اوږه، ولې چې اگر چین دشمن دی. او ټرمپ دونه بې غیرته او بې خونده انسان چې هغه له تاسو را دونه قیمتي تحفه دا تاسو په تحفه کې ورکوي. دې ته فضایي محل ویلې شوی دی، خو واقعي یو محل دی هم چې دې ته سړی ګوري. دغه یو څو خبرې مې تاسو سره کولې، نو تاسو به زما نه ښه پوهېږئ، زما نه به ښه تاسو سره نالج وي، او دغه یو څو خبرې وي زما ذهن کې ما تاسو سره کولې. نو ډېره ډېره مننه چې تاسو زما د خبرو له ټیم ورکړو او زما د خبرې مو واورېدې. والسلام.